السلام علیکم نو څنګه له خیر دی امید لرم چې تاسو به خیر نن موږ تاسو ته موبایل کې یو مسله وایو چې دا د هر موبایل والا د لپاره ضروری ده که خیال یو کړی د موبایل سړی والی دا څوخ بعد بیا یو میاش بعد چې سړی ورته ډیټا سور واچي نو دای نخلی ان کیږي چارچ کم کوي دا هغې به موږ تاسو ته یو اسانه طریقه ښیو چې تاسو په میاشت کې خامخا خپل موبایل یو پیر سیپ موډ ته اړوئ او چې تاسو سیپ موډ ته اړوئ د دې داسې مطلب شي لکه دوباره ریفریش شي او ستاسو ډیټا اس پتیم نه ځي دا به اوس موږ تاسو ته ښیو هر یو موبایل د هر موبایل جدا طریقې نو تاسو به ګوګل ته لاړ شئ په ګوګل کې به بیا کروم ته لاړ شئ کروم کې به خپل موبایل نوم ورکوئ کم موبایل چې دی ستاسو کم موبایل وي هغه به تاسو ته طریقه وښایي نو زموږ دا چې دی دا خو 78 دی سامسنګ زیاتره سامسنګ دا مسله ده دا چې تاسو اوس بندوئ نو دا بندولو دا بټن به ووایئ نو په دې باندې به دا راشي ټیک شو پاور آف پاور اپ په بندوئ نه په دې به ګوته کېدئ دا اوس تاسو ته به ښکاري سیپ موډ شو سیپ موډ دا چې وو ټیک شو دا اوس سیپ موډ ته واوړېدو دا سیپ موډ چې تاسو یو 15-16 منټ په خپل موبایل کې بهرې میاشت کې ساتئ نو ستاسو موبایل به نه ګرمېږي د میدخلي نو پکې د سیګنل مسله راځي یا تاسو سا اپډیټ کوئ او اپډیټ کیږي ورته نه نو دا په میاشت کې تاسو خپل موبایل کې هر یو موبایل کې کوئ ستاسو موبایل کې بیس مسله نه راځي اب اوس تاسو ته ښکاري دی مخې ته لاړ شي د سرچینګ کې اوسو او دغه شان به موږ تاسو ته هر موبایل کې څه مسله وي تاسو ته به ښیو دا تاسو اوس په دې ګوټې نه د سیپ موډ ته اوړېدلی دی نو دی به تقریبا داسې یو 15-16 منټ تاسو ساتئ په میاشت کې وپېره نو ستاسو موبایل به نه خرابیږي نه به نخلي نه پکې مسله راځي او بیا به تاسو چې دا سیپ موډ به څنګه لرکو نو دا اوس په تاسو ته مخامخ کاری میسج به راشي دا هغه ځای نه دا بیا بیخي لرکیږي او که د هغې نه چاته میسج رانشي نو بیا د پاور دا بټن ونسئ دا به بالکل دا دویم ریسټارټ چې وایي که نه دې سره به دغه شي او دا اوس هغه میسج دی په دې سر پروت دی تاسو ته به ښکاري اولنی دی دا اوس موږ وو دا اوس ټرن آف دا اوس موږ دا سیپ موډ نه اړو دا ستاسو د مخې دی اوس بند شو دوباره دی اوس ته سیپ موډ نه واوړېدو نو دغه شان تاسو خپل موبایل هر یو کس په میاشت کې وپېره کوئ نو ستاسو موبایل به خرابیږي هم نه او این کیږي به هم نه او نور که په سیټینګ کې څه مسله وي دې مثال داسې دی لکه دوباره یو شتیز به تم نه ځي هغه کار څه سره وو په هغه ځای او اوس ستاسو نه دغه یو مسله موږ تاسو نن وي اوس موږ ستاسو نه اجازت غواړو د لوی الله بامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ